دومره ساده نه يم خو ناز دی وړم زړه دی ساتم دومره ساده نه يم خو ناز دی وړم زړه دی ساتم ما د ملک سره قومونو کې جرګې کړې دي او مننه او غزل سو شعرونه دي چې دلته کسې احترام نه دی شوی او د عشق سپیره احترام نه دی شوی دلته کسې احترام نه دی شوی او د عشق سپیره احترام نه دی شوی او زکه د زړونو احترام کوم او زما د زړه احترام نه دی شوی مننه زکه د زړونو احترام کوم او زما د زړه احترام نه دی شوی او شعر پکې و چې دواړو نه ونه شو تپوس د خوښي دواړو نه ونه شو تپوس د خوښي او د دې واده احترام نه دی شوی مننه او دواړو نه ونه شو تپوس د خوښي او د دې واده احترام نه دی شوی او هغوی به څنګه وشي د چانه چې خپل هغوی به څنګه وشي د چانه چې خپل پلار او نیکه احترام نه دی شوی او مننه هغوی به څنګه وشي د چانه چې خپل پلار او نیکه احترام نه دی شوی او پنجابي شوی دی په دې وطن کې د پښتانه احترام نه دی شوی مننه پنجابي شوی دی په دې وطن کې او د پښتانه احترام نه دی شوی وایي اسد ورته چې ستانه زما وایي اسد ورته چې ستانه زما زما نه ښه احترام نه دی شوی مننه